أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون. عزتمندو ناظرینو مخ کی آیت نمبر 169 کے اللہ رب العزت مومنانو تو حکم کو چے مومنانو بد وینا ہم مکوئی بد فعل ہم مکوئی شرک اعتقادی ہم مکوئی شرک فعلی ہم مکوئی او پا اللہ باندے آغا سموائے چی تاسو پینا پوئے گئی دا شیطان تابیداری مکوئی دا آغا دا قدمونو پسی مزئی. دے آیت کریمہ کی اللہ رد دا دلیل دا مشرک کئی او دے تو لیکی کی زجر بی استدلال الفاسد چی پا فاسد استدلال باندی زجر او زورن ورکئی لکا سورت مائدہ 104 کی براشی، سورت اعراف آیت نمبر 48 کی براشی، سورت یونس آیت نمبر 78 کی براشی، سورت ابراہیم آیت نمبر 10 کے، سورت سواد آیت نمبر 15 کے، سورت زخرف آیت نمبر 22 کے، درشتم کے او سلی رشتم کے باوم پدی استدلال الفاسد باندی ردو کی. مشرک تا چکل تووائے چی دا قرآن او دا حدیث پس روان شا شرک او بدت پریدا توحید او سنت امنانو دے وی چی زخو پا آغا طریقہ با چلیگم پا کما طریقہ چی ماخ پل پلار نیکمون دلیلی. یعنی دا مشرک دلیل اتباع الابا دا او دا مومن دلیل اتباع النبی اتباع الرسول دا. و اذا قیل لهم اتبعوا کل چی ویلیش دویتا تابیداریو کئی ما انزل اللہ دا آغا کتاب چرا لگل دے اللہ قالوا نوائی دا مشرکان بل نتبعو بلکہ منگ تابداری کو ما الفینا علیہ آباءنا داغی چی مندلی دی منگا پاغی باندی مشران پلاران خپلو. سورت یونس آیت نمبر 78 کی بوم راشی، سورت عراب آیت نمبر 28 کی بوم راشی. اولو کان آباؤہم اگر چی وو مشران دا دوی لا یاقلون شیئا چی اقلی نلرو دا اشی ولا یاحتدون او نپس ملار باندی روانو پا اشی باندی پودلنا او پس ملار باندی نو روان. اولو کان آباؤہم عبارت دلتا محذوف دے آیت تبعون آباؤہم اولو کان آباؤہم لا یاقلون شیئا ولا یهتدون آیا تابیداری کئی دوی دخپلو داسی مشرانو چاوی نپو دل پیششی باندی او نپس ملار باندیو. ومثل اللذین کفرو مثال لکافر بیان اللہ او مثال دا کسانو چی کفر کڑے دے کمثل اللذی پشان دا غسڑی دے یعنی عقو چی آواز کئی بیما لا اسمو آغا ستا چی ناوری اللہ دعا ان مگر بلنا ونی دا انا ووازا سمون کان دی دوی دا حق نا بکمون چاڑیگان دی دوی دا حق نا عمیونران دی دوی دا حق دلی دونا فهم لا یاقلون پس دوی عقل نلری پس دوی نپویگی. یا ایوہ اللذین آمنو خطاب خاص مومنانو تا یا ایوہ اللذین آمنو اید ایمان خواندانو کلو خوری من طیبات ما رزقناکم دا پاک و سیزن آغینا چی مونگ در کردی دی تاسو تا وشکرو للہ یو شکرو با سید اللہ ان کنتم ایاہو تا بدون کئی تاسو دا آغا خاص آغا تا بندگی کون کی دیو اللہ شکرو با سید آغا احکام منی دبل چام منی. انما حرم علیکم المیتتا رد نظر لغیر اللہ تعالی دخدین علاوہ دبل چاپ نمبانی نظر نیاز و منختی منی او ربط بید مخ کی سرداشی چی مخ کی رت پا تحریمات العباد کونو دلتا تحریمات اللہ ذکر کئی والا چی سا حرام کری دی اغا حرام امنا غیتا حرام اوایا اول تی ویلیو چی بندگانو سا حرام کری دی نو غیتا حرام موایا. انما یقنن خبر دادا حرم علیکم المیتتا چی حرام کری دی اللہ پتا سباندی خوراک دا مرداری ہر اغا شی چی بغیر دا زبح نالال شی او زبحا داغی سوکو نکی نو اللہ رب العزت فرمائی چی دا شریعت مطابق قیزہ بہن دا کڑے نو آغا سیز مخورا المیتتا دا خو مردار دا یا دا یو سیز نا سا خود بخود باندی ہوئے تو چڑا پی چانا و راخ کودی دا اللہ نو می پینو ویلے نو دا غسیز مخورا دا مردار دے. ودما او وینا بہیدون کی اللہ وینا بہیدون کی یو مارا مکڑے دا دا بنسکے نبی خورے سورت انعام کی دمم مصفوحان رازی نزا کما معنی وکڑا بین بحیدون کی ولحم الخنزیر یا وخ دا خنزیر نگورا سنگا چی دا خنزیر وخ آرام دا غشان دا خنزیر اڈو کے دا غا ویختا دا غا سرمن دا غا غاخونا دا غا کوپڑای دا غا اڈو کی دا غا نکونا دا طول هر سا آرام دی
او دیتا ویلے کی گی ذکر دا جز مراد تی کل. دویم دا چی لحم الخنزیر دا غوخا جز منتفع و نزکی ذکر دا دیو کو. وما اوهل به لغیر اللہ واغشه حرام دے چی آواز پور تکڑے شوی وی پاغی سرا دا پارا دا تعظیم دا غیر اللہ. بکم شی چی دا تعظیم دا غیر اللہ دا پارا آواز پور تشو اللہ وی اغاوم حرام دے اغا بنا خوری لکه با دی درگاونو چی دا سپخی گی را پخی گی دا با ام نخوری. بلا مانا دا داو ما اوهل به لغیر اللہ هر حق کلمه حرام دا چی آواز پور تکڑے شی پاغی باندی دا پارا دا نزدیکت دا غیر اللہ. دا اللہ نا علاوہ دا بلچا دا نزدیکت دا پارا چی کمی کلمی استعمالی گی اللہ وی دا ام حرامی دی دا بنوائے دا شرک اقوال بدخلی ننو باسی. فمن استر را غیر باغی نسوک چی محتاج شا ستا دا کم سیزو چی حرام کردی دی اللہ دیتا غیر باغی نو زیاتے کونکے ولا عادی نو نوی دا حد نا تیروتونکے فلا اسم علی نو نشتے گنا پا دا باندی. بیا پیس گنا نشتا چی دوم رتی اخری چی سمرہ بانی دے جوندے پاتی کی گی چی کلا محتاج شی بل صدق خوراک نے او دے مری نو آگی کہ اللہ رخصت ورکو. ان اللہ غفور الرحیم یقینن اللہ بخون کے دے رحم کون کے دے اللہ بورتا دے بخانو کی. ورپسی تخویف برائی کاتمین حق آگا خلق لر تخویف ورکی یر ورکی کم خلق چی حق پٹی اللہ وی حق ما پٹوی. ان الذين يقنا كسان يكتمون چی پټی ما انزل الله واغ چی الله را لګلی وی من الكتاب د کتابنا ويشترون به ثمنا قليلا ورکی په کتاب د الله قیمت د دنیا معمولی د الله د کتاب په مقابله کې پیسې ټکی غره کې غوالي. اولئک ما یاکلون فی بطونهم د کسان ناچوی دوی په خپل خېټو کې لنار مگر ور لرا الله وای دی چې زما د دې کتاب باندې ډوډۍ خوري په دې باندې وریجی خوري پا دے بانی پیسے ٹکی خوری خیٹی تا چھے اللہ وی دا خور خیٹی تا چھے. وَلَا يُكَلِّمُهُمُ اللَّهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ سَزَائِ دَادَا چھے خبری بونے کی دا دوی سر اللہ پورز دا قیامت اللہ بورتر دا رحمت خبری نکی. وَلَا يُزَكِّهِمَنَا پاکی دوی لرا دا گناہونو دا دوینا گناہونو بورتا معاف نکی. وَلَهُمْ عَذَابٌ عَلِيمٌ دوی لعذاب دے دردناک اللہ وی دردناک عذاب بورکم. اولئک الذین اشتروا الضلالۃ بالہدى دا آغا کسان دی چی خوخ اکڑا گمراہی پا بدل دا ہدایت کے ہدایت پریخ و گمراہی پا سیروان شو. ولہم ولعذاب بالمغفرہ او غور اکڑا عذاب لرا پا بدل دا مغفرت کے مغفرت پریخ و دو عذاب خوخ کو. فما اصبرهم علی النار پس کم یو شیدے چی صبر ورکو دویتا علی النار پا ور باندے. اے فما اصبرهم ما پا مانا دا ایو شیئن سرا سشی صبر ورکو دویتا پا ور یا ما تعجبی یدانو سا عجیب دیسی صبر دا دوی پا جہنم باندے دا دوی دا صبر پا جہنم باندے سا عجیب گنتا کی دے. ذالک بی ان اللہ نزل الكتاب بالحق دا پا دی وجہ چی بے شکا اللہ نازل کردے دے کتاب لرا بالحق پا حق سرا دا پار دے اظہار دا حق. و ان اللذین آم یقننا کسانی اختلفو چی اختلاف فکردے دے فی الكتاب پا کتاب کے لفی شقاق بایت خامخا پا خلاف لرکی دی دا حقنا دا کم خلق چی اختلاف پا کتاب کی کئی اللہ وی دا پا خلاف لری کی دی دا حقنا. تردے زی پوری دویم حصہ دا سورة البقرے پورشو اول حصہ حصہ دا توحید و پا اثبات دا توحید کی اللہ سلور بابونا پیش کرو داغی خلاصہ منگووے داغی پسی دویم حصہ حصہ دا رسالت و پاغی کی نہ اعتراضات داغی جوابات بسلور بابونا باندی آغی سے تقسیم و اول شبہ پا بارد جبریل کے دویم شبہ پا بارد سلیمان علیہ السلام کے دریم شبہ پا بارد سحر کے سلورم شبہ پا بارد لفظ درائعنا کے پنزم شبہ پا بارد نسخ کے شپگم شبہ پا بارد اتخاذ الولد کے وم شبہ پا بارد کلام دا اللہ کے چیزم سر دی اللہ خبری ہو کی چیوچی دا پیغمبر رشتونے دے اتم شبہ پا بارد قبلی دا تحویل دا قبلی کے سیقول السفہاء من الناس ما واللہم سر او دا غین پس نہم شبہ پا بارد صفا و دا مروا کے چیتا دا صفا و مروا سعی کے او دائی که خبوتان پراتا و نمونگ دا عبادت دا اسلام و نمنکه و پخپلی که دا دی نو شبهات و اللہ پا دیسه که جوابات ورکل او زواجری دا اول سپاری پا آخیره کی ذکر کرد دا غیر ندیخوا کاتمین و دا حق لره دو زای زواجر ورکل او اغوی تی سزاگانی وابرو ولی دا مولا دا توبه شرائطی بیان کرد دا غیر سر اللہ را بلد حکمتونا دا تحویل دا قبلی بیان کرد دا آغی سر سر رد دا شرک فعلی اوکو رد دا شرک اعتقادی اوکو رد اوکو پا تحریمات العباد باندی رد اوکو دا غیر اللہ پا نظر باندی او بیان اوکو دا تحریمات اللہ
او په اخر کې حساب تخویب سره ختم کړه. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين. امين.